دغه امام مالک با په مدینه منوره کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث درس کو او فرمایل به وی کل احد یوخذ من قوله ويترك کل احد پرنوم کفاره چه دا كل احد پنوم شیخ الحدیث چره كل احد پنوم امام و مجتهد چره یوخذ من قوله ويترك کله دا خبر سړی اخلی عمل پکې او کله پرېږدي الا صاحب هذا القبر سوا د قبرنا چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قبر ته اشاره وکړه په دې قبر د مدینه کې د دې خلو خور لاندې یو داسې شخصیت موجود دی چې دا خبره قد عقل موافقی او که مخالفی خو چې واقع کړه دا خبره دا به په پټو سترګو باندې مني او دا مرتبه الله په کائنات کې بل چاله نه ورکړي لکه ګوره هر سړی وي د رسول الله طریقه کې کامیابی ده او په خپلو کې او په غیرو کې ناکامي ده دا خبره زمونږ د ورونه تبلیغیان دا عوام دا ټول خلک کوي خدا یاد ساته د پیغمبر طریقه څه ته وایي تو پیغمبر طریقہ کی کامیابی سے معنی دا انا با دا محمد رسول اللہ طریقی پس روانی چا دا محمد رسول اللہ دا طریقی مقابلہ کی پیر راگے ہوتا پیر پرے خود محمد رسول اللہ دے واغس دا اللہ دا پیغمبر دا خبر مقابلہ کی شیخ الحدیث راگے دا اللہ دا پیغمبر مقابلہ کی مجتہد و فقیح راگے منطقی و نحوی و صرفی علم راگے دغت ہم کھدا ہوئے چدا کم شخصیت محمد رسول اللہ دے دا پا مننو خو اللہ سے مکلف کریم پا دم ایمان نوڑے دے پا مجتہد و پیر و مشر کشر میں ایمان ندے روڑے دی اللہ معاف کی مال دا محمد رسول اللہ طریقہ کافی دا دیتا ہوئی دا رسول اللہ پا طریقوں کی دا کامیابی یقین